سلام علیکم اورنزی به دا غات کلمی غاټه ته موچی دی ها دمو نوې میگزین دی ها کوم دریم دریم میگزین مو ور وخه جاو کنه مغه باندې چک چکن ولا راز کو ها او پینځه پینځه راز دی ها دا شادیرا ولا کا کوم په خاو بیا به سر کو دې په لای کې غلطي غلطي کې نه پټاخي صرف داز وکړ کور څه نه غور کنه نورې په وکا بورود پکې نه و ها نشتا پکې ځنه کې بورود کام روزي ها دو نمبر کور کې برش تا خاص تا برشنو بیا وینا کاټ کوو اته برشنو مو یانه دی کاټ کړی اپا لای کا چنډې لای کا ایوی باندې دوباره بیا راځي کوه هغه وی پارخ وکړه امونه څنګه لا کړه